ڈے کلے بارانو شو پٹو پئی چھ جی دا گورائی او ڈیر جات پھڑ لاگلے رے ڈیر جات بارانو شو اللہ پاک دارن تا گورائی ادا ارس پو بو کی ڈر دی دی ڈیر جات بارانو شو دا گورائی جی ادا تھو کو چائنا دے کی پر کی منڈی وے ڈے کلے بارانو شو دیر مت باران سنگ ہو باران خود زبردست ہو ختم ہو گورے گا نا باران خوشو ہاں خیر خدا خور تو گورا کنا پورا خیر خدا خور کو بارا جی دا گورے جی باران شو دے مزے دار خلق خو خوشحال رے اللہ فضل فضل لے کہ باران شو او دا بالکل باران شو باران شو دا گورا دے پجلا بیل لے سنگ باران شو خوشحال ہے او دی خطا باران جی خوش تراتی دا گورا جی باران شو او خلق خوشحال رے دیر زیات کالے کنا دا گورا جی دادو پکی چترائی راغست کی دا چترائی زان دے باران دا نکلے رے سنگا باران کھولے ہوچو کھولے باران ہوچو خٹی ایٹو خٹی سب پائی دانا غلو خل کی جی خٹی جی کنا آہ واہ پی دارا نام آجی باران ہوچو پسل تو پائی دارا کھولی پی دارا ہاں عوام تا پی دارا ہو پسل تا پی دارا ماشاءاللہ ماشاءاللہ یا اللہ نور مورے دوگو رے کاکا جی دا روان دے باران دے اور دا موٹر سائیکل والا جی باران کے روان ہی باران ہو شو تو خوشحال ہے شکر دیا سب ہو رہی ماما جی دا باران ہو شو الکو تلا رہی سے انہیں دکان دے انہیں کلاو نہ کہا واہی میں خط میں کتر جی بس کرانے ختم نہیں کرے وہ نا رہے وہ نا رہے سب ہو رہی جی دیر خط رکھ شو باران رو رو ختم شو او دا وګوره دا ماشوم را روان دی راشه جی دا وګوره څنګه چلې باران وشو ماشاءالله ډېر خپل باران وشو فصل د مارم کرے خلکو سیت د مارم کرے امي باره په ختم شي باره په ختم شي ډېر سبحان موسم دی او به میدان ماشاءالله ډېر خوشاله او برا غلې دی او دا چا پیره خلک ولار دی په دې ځای کې وګوره خپل او برا غلې دی دا رحمت دی ا دا الله رحمت دی ازمون به خیر اثر دے ماشاء اللہ او دا خیر اثر اللہ نور ہم دخ کسے رو رو بارانو کے خدا فصل اللہ خیر امور شی پخپل قدر دا ابو اجت باران دے اللہ کی آمین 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 داو گرہ جی فری در کتر ناس کی پلہ خلق دے باران دے او دا یو پکے بڑی ہوئی پھر خپلے بارانو شو خلق کو اچھالا دے ویم دقا سے باران دے کی جی داو گرہ جی بڑے باران شو اللہ نے نور مکی او دا گور جی پڑتا تا سدا پڑ دے نزدی نہ خیم دا گور جی دا گور جی دت کی باران دے او اللہ نے نور موری دا گور جی الے کسنگ رچا ڈیمانڈ دیر دے کے لگ دے کل خپل باران الله کو خپل باران دا ګورې چې دی وو بوتا خپل باران شو او خپل بدیدار